السلام علیکم ڈیلی سوات ٹی وی عزت مندو کتم کو سلمان سلطانی ما پیونے میں ویڈیو کی حاضری ما پیونے میں خوشحالی کی حاضری ما بننے وی خوشخبری کی حاضری ما خوشخبری دسی شیدا خوشحالی دسی شیدا ویڈیو دا اخر پوری گورے انشاءاللہ ټول مسلمانانو ته دې ویڈیو نه فائدہ دا انشاءاللہ امید به لرو چې زر تر زره دا خوشخبری مونږ ته راورسی چې څه خوشخبری دا خو خیر زی تاسو ته مخکې نه دا خوشخبری به ما چې خوشخبری دسه کتون کو خوشخبری دادا چې څنګه په دې دور کې دا ټیکنالوژي چې کومه ده ډېر عام شو ډېر مخ کې روانه ده نو دغه وجه نه مسلمانانو یو جدوجهد شروع کړی دی چې د وخت سره د تلو کوشش وکړي اوس خوشخبری دا ده چې د سعودي بادشاه چې کوم دی هغه وزیر اعظم چې کوم دی هغه اعلان کړی دی چې د مسلمانانو لپاره یو خوشخبری ده خوشخبری د هغې خلکو لپاره ده کم خلک چې حج کول غواړي عمره کول غواړي خو هلته د تلو وسې نشته هلته پیسې ورسره نشته چې لاړ شي حج وکړي یو خبر درته کوم په لاوله کې دا خبره ځان لپاره مزغو کې کېدی چې دا کومه خوشخبري چې دن د دې پورې د حج د کولو سره ګوره هېڅ تعلق نشته خو بیا هم تاسو پوهیو ما خوشخبري دا ده چې حجر اسود چې کومه د مکه مکرمه چې کومه ده اوس یو داسې نوې ټکنالوژي روانه ده او دا راوتې ده د ډېرو مخکې نه خو اوس پې د سعودي عرب چې کوم وزیر اعظم دی هغه پې فوکس وکړو او هغه په دې باندې اکشن واخیستو چې یاره دا د مسلمانانو تم پر اهم شي چې نو په پدیسی طریقه زدا اوسه د تصویران خیما یو چشمی په نقل کې د سیزی 3 ډی انیمیشن ورته وي هغه کې به مونږه دا محسوسو چې را مونږه په مکه کې روان یو مونږه حجر اسود خپل کو او ډیر خوان به ان شاء الله زمونږ ټول وجود به دې محسوسي چې مونږه لګال ته په مکه مکرمه کې روان یو نو فتاسو به په شوي به ګان چې سویما د تصویران هم تاسو لیدئ شئ چې په دې طریقه باندې باغ شي او دا شی چې کوم دینه در ډیر مخکې نه کوم ګیجټس چې ډیر مخکې نه دی خدای مسلمانانو ته وس وس چې کوم دینه اپلای شو او مسلمانانو ته وس دا ډیر زر میلاو شي او په دې په وجه سره په مونږ بیا مونږ په آزادۍ طریقې سره هم کلی دی شو محسوسولې به شو ته ګرځېد شو خو یو خبره دا ده چې ګوره زموږ بدی باندې حج نه کیږي دا نه حج به کیږي هلته به زو پیسې به لګوي نه پس په حج کیږي سر رولز چې کوم مطابق هغه پرز به مکمل او ځکه چې حج پرز دی حج لطلب پرز دی نو حج به نه کیږي خو دومره د څنګه خواهش په مکمل شي مونږ به په خپل سترګو باندې مکه مکرمه هر سره د دې ځای نه دلته به مونږ ناسي او مونږ به هلته حج وینو مکه مکرمه به مونږ وینو نو دا سه قسمه ټکنالوژي را روانه ده امید به کوم چې دا ټکنالوژي زر راورسی عددی ټول سیستم نه انده میټا ورس پاسر کی چې دا سې شه دیار تاسو به تاسو کو چیرې دا څنګه کې د شنو د ټول مخکنه نو خدا او ازګه چې دا میټا ورس یو طریقه ده او دا طریقه د دې ټیکنالوژي کوم مشر چې دا غوړه د فیسبوک مشر مارک زکر برکته دا غن خپل نوم مارک زکر برکته د فیسبوک مشر څخه ده نو هغه دا سیستم چې کوم ده ډیر مخکره وسته خو څنګه مسلمانانو لپاره وس فراهم شي او موږ به بیا کوم کرمه او حجر اسود به موږ د خپل کور نه خپل بیٹک نه خپل وجری خپل کلی کلی معلومات نه کوم ده نو هغه به موږ خپل او ډیر خپل نمبر 1 شي ان شاء الله خو یو خبره دا بالکل غوړ بزین کې کېږي چې دا سر بزمن حج نه کیږي موږ کوشش وکړو الله نه سوال کو چې موږ د مکه مدینه غزیارت را نصیب کی د مکه ته راشو او لکه حج وکړو عمره وکړو الله دې موږ له تدې حج او توفیق راکړي چې موږ لاړ شو الته کې حج وکړو دا خبره مطلب دا لري چې موږ به محسوسول شو زموږ هغه مینه نور هم سیوا شي چې یاره موږ دې ستالي درې د نجات لاړ شو دا الته بد دې سره نظر نو کتم کوم ویډیو خو شي نو ویډیو لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ خو تاسو د غنټې نشان خام خام پریس کړئ چې تاسو د 10 قسمه ویډیو کاني په ټایم ملایږي اجازه ترا کوي د لوی الله پامان پاکستان زنده‌باد